تم افغانستان جہاد کرے گی؟ یار میں نہیں ہوں یار، پولیس تو بلاؤ، بلاؤ پولیس کو، پولیس کو بلاؤ، پینچوت گانڈو داؤ گر پاکستان دے پوز مشر کنی باجوا ٹول مر کون اور کولا وزل ترا گلا پا روپا کے کون اور کئی پسپی نے گرا دے ور سارا ناس دا دے خزا دا کلیسا ته نه نوت، کلیسا نه دما په خیال ولور نه دما په خیال، او کلیسا ته نه نوت، کلیسا نه راوت وځي، کلیسا په خلو کې ناشتا دلته مشه ته پولیس کرا، پولیس نه ما په دې باندې شروع کوړ، دومره به می ډبوله ولا کخر، دومره به می ډبوله و دلته مشه ته پولیس دي. اصل به کاله ده په افغانستان کې نه ده، په افغانستان کې دین نه ده، جهاد روا ده، جهاد روا ده، خپل لوري سیدا سرتور سر ګرځي په نیکر کې ګرځي دلته سی لوري تاسو لیدل دلته لوري مر سره وځوي مر سره و دا زوی تاسو لیدلی وای، لوري تاسو لیدلی وای، لوري تاسو لیدلی وای چې په نیکر کې ګرځي تا سرتور سر دی راځي دی نن په افغانستان کې جهاد پیتوی ور کې جهاد روا ده په افغانستان کې لیس طرف دی کوي ګاندو مردګا و دی خو وګوره، دی خو وګوره وای وای دا پولیس دلته وسنه ما پتا باندې نن نه د شروع کوله د سه په مزله در باندې اخکړه او ته ملي وای پرې سره چې شو کی تاسو سره وصل دا وګوره غږیږم خزه ورته وای ونه غږیږه وای ویډیو درنه کوي غله وس ناشته دی خو ته وګوره خر پس مردګا و دی خو ته وګوره تا په خزه دا تمامه دنیا واچوم دا در سر ناشته سیده دیر ازی په افغانستان کې جهاد کوي خپل دلته لګیا د پسپی نه ګیره کونه دا هغه باجو دا خر څلوېخ کار د افغانستان کې دې خر له لاسه